نوهم تاسو خبر کو چې د سوابه ټوپۍ سیمې د الکترونیک انجینیرینګ دوه طالب علمانو حسنین شاه او کاشف خان په خپل مرسته مختلف قسمه ډرون جهازونه جوړ کړي چې د دریو نه تر 100 کیلومتره پورې تل کولی شي. تفصیل په دې ریپورت کې. د سوابه ټوپۍ تحصیل سره تعلق لرونکو د الکترونیک انجینیرینګ زده کوونکو حسنین شاه او کاشف خان په خپل جیب خرچ مختلف قسم ډرون تیار کړي دي. حسنین او کاشف ویل دي چې ماشوموالي نه د جازونو د جوړولو شوق لري او د دغه شوق په وجه دوی جازونه او ډرون جوړول شروع کړل او د تیرو درې کالو نه یو شمیر ډرون جوړ کړي دي. دوی ویل دي چې ډرون پخپل خرچه هر څه تیاروي. د دوی وینا ده کم ډرون جازونه چې جوړ کړي د 3 کیلومترو نه تر 8 کیلومترو پورې ښه په اسانۍ سره الوزي. دوی ویلي دي چې خواهش لري چې د خپل لپاره یو داسې ایجاد وکړي چې دنیا ایجاد ولري. دا ما دوه قسمه جازونه جوړ کړي دي، یو جټ ټایپ دی او یو چې دی ټایپ دی. او زما لکه دا چې ما ساده ګولمټ لکه امدادو کې نسو یو غټ سایز لکه یو پیسنجر جهاز څنګه جوړوي هغه شان لکه جوړلی شم. فایټر بس لکه ټایپ ما سکه مطلب آیډیا شته لکه ما سکه چې کوم ما ورک کړی دغه حساب سره ما ټول لکه داسې یو جا تقریبا دې باندې زما خرچ تقریبا اغلی دا 20,000 پورې داغلی ده. لکه لومبنی سل چې ما مټریل اغستل نو هغه 20,000 داغلی ده. دې نه بس کوم نوی ماډل زه جوړوم یا سیزن دې بجوم دغه ماډل زه هغې کې استعمالوم. دغه سیزونه چې کمی هغه ټول دغه کې استعمالوم او دې نه زه فایټر جیټ هم جوړولی شم او ګلایډر ټایپ هم جوړولی شم. ما چې کوم جازونه جوړ کړی دی تقریبا د لومبنی جاز چې کوم ما جوړ کړی دی باندې تقریبا زما کال لګېدلی و. ولې چې دې کې ډېر سیزونه خراب شوي دانه او ما چې وي او چې لومبنې کوم نوی ماډل زه ډیزاین کوم مالا کهرې انشاءالله زه هفته کې انشاءالله زه نوی ماډل ډیزاین کولی شم فایټر وي که ډل ټایپ وي. نو کاشف وینا ده که چېرې حکومت افارې هغوی سره تعامل وکړي نو دوی به د پاکستان نوم په ټوله نړۍ کې روښانه کړي.